دا ځوان د افغانستان د کندهار ولایت اوسیدونکی او د افغان ملي اردو پخوانی افسر عطا الله دی. د اګست په 15مه کال 2020 کې د طالبانو واک ترلاسه کولو وروسته هغه 4 ورځې د کابل هوایي ډګر سره نږدې په یو سړک سره د خپلې کورنۍ په دې غرض تیرې کړې چې له هېواده بهر وځي. وایي ته زموږ ژوند په خطر کې و. موږ ډېر ملګري طالبانو ووژل او د کورنۍ وویستل، ورک سولل. دا زه ډېر پر ځان وبېرېدلم، نو خپل فامیل مې د ځانه سره بوتلی ولاړم میدان هوایي ته. همهغلته په بیروبار کې ولاړم، امریکایانو چې کم خلک وویستله په هماغه کې ما نسوای کولی چې زه همدغلته دننه ایرپورټ ته ننوځم، همهغلته د خپلو بچیانو سره راپورته سم. خو د 8 شپې همهغلته په هماغه کوڅه کې په هماغه سړک باندې د میدان هوایي و مخته ما د خپلو بچیانو سره تېرې کړلې. 4 ورځې وروسته هغه کورنۍ کور ته بوتله او په خپله پاکستان ته راغلو او له اسلام آباد برازیل ته لاړو. په برازیل کې 6 میاشتې تېرولو وروسته یې د امریکا په لور سفر وکړو. 45 ورځې ما پر لارې باندې سفر وکړ. په هر ملک کې 3 شپې 4 شپې ما په موټر او په پښو باندې سفر کړی دی، خصوصا په پاناما کې چې 6 شپې موږ په ځنګله کې سفر وکړ. ډېره سختي وه، یعنې دا سختي ما په ټول ژوند کې هم نه وه لیدلې. عطا الله وایي د امریکا اریزونا ولایت ته د رارسېدو وروسته ورسره د امریکا فوز او نورو چارواکو مرستې وکړې او څه موده وروسته هغه له کیمپ په واشنګټن ته بوتلو چې وروسته هغه نیویارک ته لاړو. عطا الله د خپلو بچو او کورنۍ د نورو غړو لپاره فکرمند دی، ځکه چې هغوی اوس هم په کندهار کې موجود دي. زه دغلته مې ځان رسولی دی، دغلته راغلی یم. زه دلته ډېر خوشحاله یم په امریکا کې. زه نور خپل ژوند همدغلته تېرومه او زما سره یو ټینشن دی د خپلو بچانو چې بچان مې همهغلته بند پاته دي. زه غواړم چې زما بچانو په راوستو کې دي زما سره ډېره مرسته وکړي، ځکه چې زما اولادونه بې تعلیم همهغلته پاته دي. د افغان ملي اردو د عسکر وایي 15 شپې د طالب چارواکو له یرې په کابل کې هم پټې تیرې کړې وې، ځکه چې د هغه کورنۍ ته یې په لیکلي بڼه دړکې رالېږلې وې او نن هم هغه خطونه له ده سره خوندي پراته دي. دی په کابل کې هم زموږ کور پیدا کړی و. څنګه چې د 15 اگست نه وروسته طالبان راغله، بیا زموږ کور پیدا کړی و. دی همهغلته ورغلی و زموږ کور ته، زما ورور ته، زما فامیل ته یې اخطارونه ورکړي وو چې دی به موږ ته حاضروي. دا چې زه همهغلته په کابل کې یو 15 شپې همهغلته پټ وم په کابل کې، بیا ما نسوای کولی چې همهغلته په کابل کې زه ډېر په ټینشن کې وم، فکر مې ډېر خراب و. مال داسې نه چې دلته مې پیدا کړي، ځکه چې داسې د حالات نه زه خبرېدلم چې زما ملګري د کورو سره ایستله او هغو څوک یې وژله، څوک یې د ځانه سره پورته کوله. یعنی اوس هم داسې یګان زه خبرېږم د ملګرو سره یا د میډیا د لارې خبرېږم چې ډېرې په تکلیف یې. هماغه د اردو زاړه د اردو د پولیسو کم منصوبین چې وه، کم قدرونه چې وه، هماغه اوس هم دوی په عذاب وي. د یاد ور ده چې د طالب چارواکو لخوا د واک اغستلو او د ډاکټر اشرف غنی په مشرۍ د حکومت ختمولو وروسته د ملي اردو په شمول د ټولنیزو فعالانو، خزینه غړو او خبریانانو لخوا په طالب چارواکو دا تورونه لګول کیږي چې دوی د تیر دولت چارواکي په نښه کوي، نیسي او تشدد پرې کوي، خو طالبان دا تورونه ردوي. فضل الله، وایس اف امریکا، ډیوا، نیویارک.